اسلامی امارات وایي چې د پاکستان حکومت د تحریک طالبان پاکستان په اړه د پرلاپسې ادعاو په کولو سره غواړي د افغانستان په اړه د پاکستان د ولس اسهان بدل کړي. د عبداس حال کې چې د پاکستان موقت لومړي وزیر تېر ورځ وویل چې پاکستانی طالبان په افغانستان کې دي او له هغه ځایه په پاکستان باندې بریدونه کوي. د عبداس حال کې ده چې په دې وروستیو کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکې له پاکستان د افغان کډوالو په جبري راایستلو سره ترینګلې شوې دي. درنو لیدونکو سلامونه، ستړي ماشئ. تاسو تودې خبرې ګورئ. زه فرید الله محمد یم. د همدې موضوع د څېړلو لپاره سره درانه میلمانه دي د پوځي چارو کارپو عزیز ستانکزای صاحب، همداشان د سیاسي چارو کارپو حمید الله هوتک صاحب، او همداشان د سیاسي چارو کارپو حمدالله سمیم صاحب. درنو میلمنو ستړي ماشئ. سمیم صاحب، پیل له تاسو څخه کوو. د پاکستان د لومړي وزیر د تیر ورځی څرګندونی مو حتما اوریدلی دي، څه معنا لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محمد صاحب، تاسو ته قدرمن او معزز او میلمنو ته لیدونکو اوریدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. د پاکستان د لومړي وزیر انوار الحق کاکړ خبرې، هغه داسې د یو دوو ګاونډي هیوادو تر مابینځ سې نږدې اړیکې وي، تعلق وي، تګ و راتګ وي. دا خبرې زما په فکر باندې داسې له یو خوندوره منطقه نه دي سوې. ولې؟ په منطقي لحاظ چې کله د دوو هیوادو تر مابینځ د ګاونډیانو تر مابینځ داسې یو مشکل پیښیږي، نو د هغو لاره دا نه ده چې رسنیزه سي یا د رسنیو له لارې دا خبره کیږي. خپلې مرجع لري، د وزارت خارجه لري، له هغې لارې رابطه کول کیږي. دومه مسله دا د ټي ټي پي مسله دا اوسنۍ مسله نه ده، دا ډیر کلونه کیږي چې دا مسله روانه ده. او دا د ټي ټي پي مسله چې دی له افغانستانه بولي، په دې باره کې تر اوسه پورې داسې رسنیز یو شواهد هم نه دي پیښ سوي چې هغه دې په افغانستان کې مراکز لري یا په پلانکي ځای کې د مشخص مرکز وي، او له ده ځای د امارت د هغو تجهیز کوي، بیا د لیږي پاکستان ته په کومه لاره باندې. تر اوسه پورې داسې شواهد هم نه دي پیښ سوي. دوی وایي چې ټي ټي پي په منځنۍ آسیا کې نه، بلکې افغانستان کې دی، له افغانستان نه راځي په پاکستان بریدونه کوي. داسې دوی ته مشخص معلومه سي چې له افغانستان نه راځي په پاکستان کې بریدونه کوي. نو ولې دوی نسي کنټرولولی دا سرحد باندې؟ خو دوی دا د په دې لاین باندې سفرضي کرښه باندې سیمه خاردار هم تیر سوی ده، په هغه باندې چرۍ هم کښل سوی ده، په هغه باندې د دوی هغه قوي پوج هغه هم پروت ده. نو دا خلک په کومه لار باندې تیریږي؟ دا ولې نسي کنټرولولی؟ بیا که چیرې دا له افغانستانه وای، نو بیا دا په هغه ساحو کې چې هغه تقریبا له افغانستان سره سرحد نه لري، هلته څنګه برید کیږي؟ هلته ولې نه کنټرولیږي؟ زه هم دا هغه خبرې دي چې واقعي هم د انوارالحق کاکر په دې وروستیو کې چې له افغانو مهاجرو سره کوم ظلم کړی ده، یا په طول د تاریخ کې داسې په جبري تور مهاجر له یو هیواده نه دي وتلي او نه داسې ظلم ورسره سوی ده. هغه د ظلم فیصله هغه غواړي چې د خلکو ذهنونه په بله خوا باندې واړوي. یو داسې ادعا چې هغه ثبوت نه لري، د هغه تر شا کوم شواهد و دلایل نه وي، دا په خپله د ده حیثیت ته یو تاوان رسوي چې داسې خبرې دا لکه یو افواهات رسوي. سمیم صاحب، همدا یو مهم سوال دی. ټي ټي پي یا تحریک طالبان پاکستان، پاکستان حکومت اعلان کړی دی، نو څنګه دوی دا پر افغانستان باندې وراړوي؟ اوس وګورئ، دا واضح خبره ده، د ټي ټي پي مسله هغه دوری لکه تاسې وویل، خپل حکومت اعلان کړی ده، خپل والیان اعلان کړی دي. بیا داسې یو برید نه ده چې هغه خاص په سرحد باندې د افغانستان له خوا سوی وي، هغه دوری په داخل د پاکستان کې بریدونه کیږي او هغه قوي بریدونه کیږي، په ساتو ساتو هغه مقابله کوي، بیا یو داسې نظامي ځای ته ځان رسوي. نو دا خو داسې کمزوری کار نه ده. زه وایم چې دا خبرې چې دوی کوي چې دا په افغانستان کې دي یا له افغانستانه راځي،
دا مسله باید واضح سي په دې باره کې چې هر وخت داسې افواهات خپروي یا داسې ادعاوې کوي چې هغه شواهد نه لري د ده په ځای باندې باید داسې غوښتنه وکړي چې هغه تر شا یو څه لري. دوی څه په لټه کې دي؟ په دې غوښتنو سره څه غواړي ترلاسه کړي؟ زه هم ګورې د دوی د غوښتنو د پاکستان سیاست چې په اوس وخت کې د دغه موقت حکومت په لاس کې ده یا د سینګران حکومت ورته وایي د ده په لاس کې ده، دا اوس تر اوسه چې دوی کوم کارونه کړي دي ټول هغه کارونه دي چې د پاکستان په تاوان باندې دي. تاسو ګورئ د افغانستان او د پاکستان تر مابین یو سرحد ده، یو ګاونډي هیوادونه دي. فرضي کرښه ده، فرضي کرښه ده، د دغه نه بېلېدونکي سفر د سره چې تر وخته به یو سفر سره کوي ګاونډیتوب به سره کوي، لیکن د نګران وزیر په فیصلو باندې دا یو دونې نفرت د دې ولسو په مابین کې رامنځته سو، له دغه حکومت سره د افغانستان د ولس دونې بې باوري رامنځته سوه چې دا به تقریبا تر زرو کلو پورې هم دا دښمني نه هېرېږي چې دوی له افغانانو سره کم وکوي. او دومه خبره دا ده چې ګورئ دغه افغانستان چې دوی وایي ټي ټي پي راځي په پاکستان کې بریدونه کوي، د دې دپاره یو دلیل نشته. زه وایم چې دلته چې امریکایان راتلو په پاکستان باندې دلته لوی لوی بمونه غورځول په افغانستان باندې، دا د افغانستان مظلوم ولس شهید کاوه، دغه تیارې له کومې خوا راوړشتې؟ کور آباد دا له کومه ځایه راالوتې؟ دې باندې بحث لرو، حتما ورته راځو. خو تاک صاحب هم دې مسله کې پاتې کېږو، پاکستان د څه په لټه کې دی؟ کاکړه څه غواړي؟ هره ورځ هره موضوع په هر سټیج چې کښېني افغانستان ټي ټي پي او کډوال. بسم الله الرحمن الرحیم. جناب محمدی صاحب تاسو ته، سمیم صاحب ته، جناب ستانزی صاحب ته، د ټلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه نیکلی وړاندې کوم. وعلیکم السلام. د پاکستان دا اول ځل نه دی او آخر ځل به هم نه وي. دا بیچاره نگران یا لومړی وزیر دا د یو څو شپو دپاره بل چاره وستلی دی، د پردې شاته بل څه دی. هغه څه دی چې داخله صرف د ده ده او خبرې او دته ورکول چې دا به کوي دا به وایه، دا د هغه ادارې کار دی چې دا 50 کاله د افغانستان په خرابۍ کې لاس درلودلی دی. د پاکستان څخه نوره ګیله نه ده پکار چې د یو افغان په حیث باندې زما خپله نظر دادی دی چې نور د پاکستان څخه موږ ګیله ونه کړو. ګیله د چا څخه کیږي یا خفګان د چا څخه کیږي چې ډیر نږدې دوست وي درته؟ پاکستان په دا 50 کاله کې د افغانستان سره دوستي وروري خوله پرېږده، دښمني پاللې ده او اوس پیلانې پالي. دا یو داسې حکومت دی چې 50 کاله د افغانستان د خلکو وینه یې څښلې دي. صرف په اشاره کې ورته وایم څه چې کرې هغه به ریبې. په دا 50 کاله کې په افغانستان کې څه کرلې دي د پاکستان ادارې چې اوس دي ویان انورالحق دی، یا د کاکړ نوم زه نه یادوم، کاکړ یو شریف قوم دی زموږ، هغه افغان قوم دی زموږ. دا نو مشوره وه څه چې پاکستان کرلی دی په دا 50 کاله کې په افغانستان کې، هر تخم چې ده کرلی و دا به انشاءالله اوس کال پوره سو چې دی په ریبولو شروع دی، او په دې ریبولو به دی ډېر ستړی سي. پاکستان غوښتله په دا 50 کاله کې چې افغانستان د ځان دپاره یو مصرفي مارکیټ وګرځوي. پاکستان د ده مصرفي مارکیټ وي. بریالی و په دې کې؟ په دې 50 کاله کې نه و. خدا خو هغه نه په سترګو کې څه ستا او نه تحلیل ستا، یو شی نسته. په هغه لسو کالو کې د داود خان په وخت کې به د افغانستان تاریخ یې ورسپنلی وای. دی د افغانستان د کړوسي په ځای کې هم نه دی. بیا بیا د ډاکټر صاحب نجیب په وخت کې سپړلی وای، بیا بیا د لوی ملا صاحب ملا محمد عمر مجاهد په وخت کې سپړلی وای. دغه په دا مابین کې چې د مقدس جهاد په نامه یو څو کسان راله خطا وتله، یا څه کړه یا څه کړه، په هغه اوس بعضې مړه دي بعضې ژوندي دي، ولس ته معلوم دي، دوی ته معلوم دي چې د دوی نوکري یې واخیستله. رئیس جمهور به په پېښور یا په اسلام آباد کې تعینېدی او کابل ته به راتی د ده په تیاره کې. هغه وخت نورې لاړلې. دلته اوس شکر الحمدلله موږ د افغانستان اصیل بچان لرو. دا دې ښه واورې په غور باندې. ما ویلي دي بیا هم وایم، اوس د میرویس نیکه لمسیان د احمدشاه بابا بچان، هغه اصلي وارثین د دې خاورې راغلي دي، او دا 40 کاله مبارزه هم د دې دپاره وه. دوهم، پاکستان
بیا دې باندې ټینګار کوم چې پاکستان زما څه چی غواړي ابل ورس پر دغه ځای باندې همات صاحب چی ویل یعنی ته باید مصرفي مارکیټ سي ته د چین سره سرحد ونه لري واخان ستا قبضه نوی واخان د پلاس کی وی او پامیر ولسوالی نوی په پا پامیر کې ستا وزیران باید ور نسی ته باید دلته خدمات وړاندې نه کې هغه خط د دوریشم لار چې تاریخی د غازی امیر امان الله خان د وخت سره دا باید د پلاس کی وی د کونړ سین باید د پلاس کی وی ستا په وبو د درې صوبې آباد دي ته به د ایران سره 15 قرارداد نه کوي چې حاجی ملا صاحب ملا عبدالغنی برادر وکړله ته به دا نه کوې ته به د چا سره دوستي نه کوې ته به خارجي پالیسي په خپل د یو آزاد مملکت په عیس باندې نه جوړې ته به د ترکمنستان ازبکستان سره ریل پټلۍ قراردادونه نه کوې ریل ستا په ملک کې ډېر بد خوند کوي ستا په ملک کې شپخانه بد خوند کوي ستا په ملک کې فابریکې بد خوند کوي ستا په ملک کې د قوشتېپې کانال چې شپه ورځ دا سپین ږیری حاجي ملا برادر ورته ناست دی دا بد خوند کوي دا د ده هیڅ یعنی د ده یو ضمیر دانه قبلوي ستا وزیران ستا د ملا یعقوب وزیر دفاع خبرې ستا د بل وزیر خبرې دا دی نسی برداشتولی اوس څه شي پکار ده اوس سم په سمه به راته وایه چې ادې په سمه به درته وایم چې میرې څه چې کوي هغه بریبي چې پاکستان یوه خبره کوله موږ به دوې خبرې ولې دی تر هر څه تیر شو موږ به څه ورته کوو انشاءالله دی د انتظار د دې خبرې وباسي دوه کور جواد مننه ستانک زای صاحب پوځي لحاظ ته کراسو پاکستان اداوې څه معنا لري دوی وایي چې ټي ټي پي په افغانستان کې دی او افغانستان پر پاکستان باندې بریدونه کوي یا د امارات مخه ونیسي یا د مشتره وسپاري بسم الله الرحمن الرحیم ټول د مخه تاسو تاسو دوه درنو میلمنو ته استاد تلویزیون محترم لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات رسوم په پاکستان کې یو تحریک ته پروم د ټي ټي بي د طالبانو د سوچه پاکستانیان دی او د پاکستان له منځه راجکسوي واحد خلک دی سه غواړي صرف پاکستان کې شریعت نافذ کی او دغه د انګلیس حکومت ته رانسکور او په جای اسلامي سوچه حکومت برپا کی دا سه د دوی په منځ کې په څه شکل سره برخورد کیږي دا په موږ هر هم نه لري او دا د افغانستان د حکومت دا نه پالیسی دا او نه صلاحیت ده سه هغوی له دې جنه له جنګ نه منی کی او یا په سرحداتو نه خواته دوی ژوند کوي هغوی باندې عملې وکړي دوی ضرورت هم نه لري دې ته اما هغوی په خپل داخل د پاکستان کې دي او دا پاکستان خپل عملیات د پاکستان په ظالم فوج باندې همیشه کړي او اوس هم کوي اما راغلو دې ته سه اهداف د پاکستان سه دي سه دوی اوس دغه بهانه لټوي سه ګویا د افغانستان له خوا نه به موږ ته ټي ټي پي راځي یا طالبان راځي دوی یوارې وګوري دوی په دې 500 کلونو کې په افغانستان لاس ډېر برو په تیرو 500 کالو بله دوی مفادات ته رودل دوی په دې مخصوصا 45 کلونو کې کله سه دلته کمونیستي حکومتونه راغلل پاکستانیانو دلته د مخصوصا د روسان د شورویانو د یرغل په ترس کې ډېر لوی مفادات ترلاسه کړل همې له خارجیان همې په سیاسي بین الملي ستیش کې خپل هغه صلابت وساته او همې په منطقي کې خپل هغه هیبت خپور کړ دلته دوی واقعا سه حتی په دغه اوس د طالبانو تر راتګ پورې هم دوی په افغانستان کې بر لاس درلود کله سه دلته د جهاد شروع سو او افغانان جکسول جهاد ته اما په دوی کې یو تعداد خرڅوي کسانو په نوم د رهبرانو قماندانانو د همیشه د پاکستانیانو د تطمیع لاندې و دوی د همیشه د پاکستان د اثر لاندې کار کوو کله پایه برق بهیم که الوزوله د پاکستان په دستور به الوزوله که سړی ملاله و د پتار د موچی د پاکستان په صلاحیت و په امر الاله و اما کله سه دغه اوسنی حکومت سراغی پاکستان فکر کاوو سه دوی به هم لکه پخوانی حکومتونه لکه د کرزی د وخت حکومت و د نور سه دوه ویسکاره په ننوات ورغی پاکستان ته خدای پلیاس او لیوی خوانه پیسې در سره اخیستلی ایران و پاکستان و لبل خوانه ننواتی ورته کولی اما برعکس طالبانو ډیر په زغرده جواب ورک او وسنی حکومت
اغوی تا دا چلنج ورکسی نور با پا افغانستان که تاس دی مداخلی لاس قطوی او موږ به تاسو ته اجازه نه درکو زموږ په مور کې دلته تاسو لري په غوړه کې یو چټکای سفیر یو په دفترونو باندې به ګرځي د دفترونو به د موږ کنټرولول او بیا د دوی هغه د استخبارات او هغه هم راغی او ټول به دا فکر کوو په داخل او خارج کې چې ګویا د طالبان هم فکر کوم د پاکستان ګوډاګیان دي اما وروسته وروسته دوی بیا دا خلکو ته ورو خدل سنه موږ د پاک مستقل خلک یو او یو آزاد او مستقل افغانستان غواړو بل څنګه چې په دې خبرې سره د پاکستان د لومړی وزیر څه غواړي ثابت کړي اسلامي امارات یا د ټي ټي پی پر وړاندې باندې عملیات وکړي یا د مشتره وسپاري دا خو یو بهانه ده یو ویله ده ګوره په هغه وخت کې چې مجاهدین په پاکستان کې و جنگ کاول دي خونه به شوروبیان یا د حکومتونو دلته همیشه به یو ته ویل چې موږ ته د کسان را وسپاري دا د دوه مملکتو په منځ کې دغه تعامل ده کله چې یو مملکت وغواړي چې په بل مملکت خپل هغه اهداف نامشروع اهداف تعمیل کړي او خپل هغه ستراتیژي البته پاکستان کې ستراتیژي فوج جوړي او عملیات هم استخبارات کوي کور جواب مننه بیا در ترازم په بخانی سمیم صاحب د پاکستان هغه موقت وزیر د خپل خبرو په برخه کې ویل دي دوه کال مخکې چې له پاکستانی طالبانو سره د سولې خبرې لړۍ پیل شوه هغه مهال پاکستانی طالبان عملا کابل کې وو کچره هغه وخت چې پاکستانی طالبان د ټي ټي پی مسرم کابل کې وو د مذاکراتو په دوران کې کدا د دې دلیل کیږي چې د دې ځایونه دلته دي مراکز دلته دي نو په هغه وخت کې خو د پاکستان د بل لورې سره مذاکرات او تراغشتل سوی واغم په کابل کې وو او ساغه په پاکستان کې دیدم په پاکستان کې د دواړه راغلي له پاکستان خلکو دعوت سوی د مذاکرات او د پاره وو هغه په دې معنی وو چې امارت اسلامي نه غوښتو چې په پاکستان کې د بد امنی وي د دغه بد امنی د ورکیدلو د پاره د دې منځګړیتوب وکړو دا یو نیک اقدام وو چې باید دې شکریا ادا کړی وای او د دې په ځای باندې چې له دې بده استفاده کوي چې دلته خبرو ته موجود کړو نو دا دلیل موجود دی نو دا چې اوس دوري حمله کې جدا چیرې موجود دی دا خو حالت دی زه هم سګوري د پاکستان امنیت دا د پاکستان د خپل اورګانو مسولیت دا د افغانستان مسولیت نه ده دا د امارت اسلامي مسولیت نه ده چې د پاکستان امنیت په افغانستان ساتي دا د دوی اورګانونه سپوج یا پولیس یا امنیتي اورګانونه کوم لوړ لوړ معاشات اخی دا د څه د پاره ورکول کیږي ستاسو جواب ورته څه دی دا د مسولیت ته ستدي د خپل هواد خپل امنیت په خپل دوري وساتي یعنی دوی په خپل امنیت کې پاتې راغلي دا سده هلته په خپل امنیت کې پاتې رالی او هلته هغه نسی کنټرولولی هغه ټي ټي پی سده کل آدم بولی د هغه مخنیوی دی نسی کولی نو بیا د ولس په سترګو کې خاورې وشندي پړی افغانستان باندې اچوي چې دا له دې ځای راځي زه وایم سې ګوري دغه اوسنی سیاست چې د پاکستان موقت حکومت د افغانستان په وړاندې شروع کړی ده د پاکستان علما کرام د پاکستان سیاسین د پاکستان شریف ولس دا باید دغه اوسنی سیاست او دا سیاسین مهار کی دا د دې په پایده باندې نه ده دا د پاکستان آینده ته تاوان رسوي دا د پاکستان آینده چې له افغانستان سره به په مخ ځي دې ته تاوان رسوي د سیاست ته زه وایم چې ګوري دغه د مهاجرینو په وړاندې یو داسې سخته پریکړه کول چې د دې لپاره یو لامل نسته یواری وایي چې دا ټي ټي پی په افغانستان راځي مخکې دوی ادعا کوله چې دا دلته دا مهاجرین چې په پاکستان کې دي دا بد امني پیښوي راځم دا خو متزلزلې خبرې دي کور جابت همدې مسلې ته بیا راګرځم خو تاک صاحب انور کاکړ په خپلو خبرو کې په یو ځای کې وایي دا خبره نور د حوصلې نه ده چې د افغانستان له خاورې د پاکستان باندې حملې کیږي او افغان طالبان دي ننداره کوي جناب محمدی صاحب پاکستان غواړي خپل په دغه خبرو باندې یا په دغه څرګندونو باندې یا د لومړی وزیر شاته اداره
غواړي چې جهان ته بیا یو ځل داسې وښیي چې اوس دی وږی سوی دی بیچاره، نه په بانک کې روپۍ شته، نه په جیب کې روپۍ شته. هغه څه چې وه هغه جینې ولاړه، جنرالان منډالان اخر څوي چې هغه ولاړه په امریکا او په یوروپ کې اوس ناست دي، خپل پایاشوي اخته دي. اوس دوی غواړي چې یو پنځه کرانه بیا په څه رقم د افغان په نامه پیدا کړم. دی چې اټومي طاقت خو زما په پیسو سو، زما په بودیجه سو چې ملګرو ملتونو او ټوله دنیا افغانانو ته د روسانو په وخت کې ورکولې، دا سلاوی، دا ډیپوګان، د ده پیسې، د ده سرکونه، د ده بندونه، دا ټول د افغانستان په بودیجه باندې منځته راغلي دي. اوس چې دی بیا د ډیوالیتوب سره مخ سو یو ځل بیا، ولې وای چاکان در چا او چې دی بیرته څا ته ولوېدی، غواړي چې بیرته ما چې شي کې بدنام کې د افغانستان دغه حکومت، هغه حکومت دی غواړي چې دلته د ده د امر تابع وي، هغه حکومت دی نه غواړي چې دلته استقلال ولري او دلته جواب ورته ورکړي. دته دا د پاکستان هغه مغرضانه د 50 کاله د دشمنی پالیسی ده چې اوس بیا شروع کړې ده. موږ دته نورې زارۍ نه کوو، بیا ټینګار کوم ویل کمالا دې راوله، په جنګ راځي هم خدای دې راوله، که په مرکه راځي بیا دې خدای راوله. ټي ټي پي هم ستا خلک دي، که په ما مرکه کوې زه دې لس واره ټي ټي پي بیا راغواړم، زما قومي مشران هم راغواړي، زما عالمان هم راغواړي. دا خو د مسلمان فرض دی، دا جرګه خو زموږ د پلار نیکه دستور دی. که اوس تا دغه نیولې ده، خو تا زارۍ کولې چې زما سره یې په جرګه کې کښېنوه، تا نه سو کښېنولی، افغانانو در سره کښېنوله. د افغانستان تاریخ وګوره، دا زما پر خاوره اوس ته ناست دی، دا حساب بیا وروسته سره کوو. دلته مسله دا ده چې نور پاکستان چې دا بانې لټوي د ملګرو ملتو د خوا څه جواب سوی دی. خوشبختانه تاسې به خبري رسنۍ کتلی وي، د ټولو عربي ممالکو څخه د پاکستان تابعیت چې لري، پاسپورت د پاکستان لري او پاکستانی خلک و، دا ټول را ډیپورټ کړه، ټول نور دوی عربي هیوادونو ته نشي تلی. یعنی په دو نمبرۍ کې دونه اول درجه دی، د سعودي، د دوبۍ، د اماراتو، د قطر، د کویت، کمیش کم شناخته کارتونه یا لیسنسونه یا ویزې دا یې ټول ونیولې. ما په خپله ورته وکتل، هغه کلیپنز ما سره شته، هغه مې ټایپ کړي دي بلق. د ده په عربي هیوادو کې د ده چاره ختمه سوله. هر ځای چې تروریست نیول سوی دی، هر ځای چې په جهان کې دماکه کړې ده چې پاسپورټ یې راایستلی میډن پاکستان، دا د پاکستان څوک دی تابه ده. دلته دي پر ما باندې د خپل بام واورې ناچي او کیاچي لاس یې خلاص. دا د پخوا حکومت نه دی چې ستانکزي صاحب وویله، بیا زم غواړم چې تکرار یې کړم دوویشت ځلې. هغه دی کرزی صاحب ناست دی چې ورلی دا ننواتې ده په افغان کې، ولې موږ د ښه نیت دپاره ورلو، د یو ملک رئیس جمهور و کرزی چې ورلی دوویشت واره، ولې دې په کول نه کول؟ اشرف غني ستا کلی ته درلی، هغه ستا نظامي ځای ته درلی. په دې پوه شه چې افغانانو ډېره غټه سینه ده او افغان هیڅ وخت د خپل همسایه سره بد نه دي کړي. یوازې ته یې چې دا کار کوې. اوس زما حکومت ډیپلوماټي ختمه سوله، ولې په ډیپلوماټي خو ته اصلا پوهېږې نه، ته د زوره څه کار اخې؟ نو د زور مخه چا نه ده نیولې. راځه بسم الله الرحمن الرحیم چې د منه څخه څو پخېږي لاس ته خلاص. دغه جواب دی د پاکستان، بل هیڅ جواب نه دی پکار. کور جواب مننه ستانکزی صاحب. بل طرف ته اسلامي امارات وایي چې د پاکستان حکومت د تحریک طالبان پاکستان په اړه په پرله پسې ادعاو سره غواړي د افغانستان په اړه د پاکستاني ولس ذهنیت بدل کړي. اوله خو پاکستان یو ډیر بحراني حالت کې شاته وړي او روان د مخ، هم سیاسي، هم نظامي، هم اقتصادي. په داخل کې نظامي وضعیت هم د پاکستان د ډاډ وړ نه ده. اما داسې دوی وایي چې موږ د افغانستان له لورې نه ګیله لرو او یا د افغانستان له خوانه موږ ته دا د ټي ټي پي عناصر راځي. دا واقعا دوی غواړي چون دغه صدر اعظم د نام نهاد د پاکستان څه ده، غواړي چې د خلکو د پاکستان اذهان خرابه کړي. اما دای خبر نه ده چې په پاکستان کې د پښتنو، د بلوچو، د سندیانو خوځښتونه به دا ثابته کړي چې پاکستان به د تجزیې خواته لاړ شي او ډېر ځر به تجزیه شي. تاسې د پاکستان او د هندوستان سیالي ګورئ، په ډیرو پخوانیو کلونو را په دې خوا هندوستان سپوږمۍ ته وخوت او هندوستان حتی ډیر زیات پیشرفت کړی د نسبت په پاکستان. او پاکستان چون یو شیطان، کراکش، بارکش، متجاوز مملکت ده، دوی همیشه
د خپل غټو د پاره د نورو یوادونو یا پردیو غټي پایمال کړي دي د هغه حقوق پایمال کړي لکه چې د افغانستان افغانانو حقوق پایمال کړي په کشمیر کې دوی مداخله کوي په داخل کې دوی هغه نهضتونه سدي هغه سرکوبي پښتانه ټول تکه تکه کړل کورنی ورته وران کړل مړی کړل دا ټي ټي پی کوم چې پیدا سو دا اکثرا ګوري پښتانه دي د دوی کورنی وران سول د دوی بچیان له تعلیم پاتې سول او دوی تاتاوس کلینیکم نسته دوی مجبور سول سجیک سی سره او دغه ظالم جابر حکومت د پاکستان سره البته نظامی حکمرانان دا ختم کی او په جای یو عادلانه اسلامی سوچه حکومت دوی مرز سره وي ماده په موږ هر نه لري سه دوی په خپل مرز کې هر څه کوي نه دی خوانه دومره طالبان یا د افغانستان حکومت بیکاره ده او نه فرصت لري سه هغه ته سلام ورکي او یا هغه ته دوی کوي پاکستان ته د جنگ لپاره درنو لیدونکو اوس هم لانډه ده مالر درنو لیدونکو بیا هم خر اغلاس تاوی خبر خبرونه دوام لري سمیم صاحب دا په داس حال کې دی چې پاکستان د افغان کډوالو د جبري رایستلو لړۍ زیاته کړې ده کډوال ځورئ کډوالو سره ناوړه چلند کوي او فکر کوي دا سره ربط لري دا مسایل ګوري د بشریت په لحاظ که چیرې موږ د افغانستان تاریخ له پاکستان سره مطالعه کو نو افغانستان کم وخت کې له پاکستان سره بد کړي دي او کم بدې کړي دي دا افغانستان د افغانانو قربانۍ دي چې پاکستان یې له روسیانو آزاد ساتلی و دا د افغانانو قربانۍ وې چې پاکستان یې له امریکایانو وساتو زه وایم چې که چیرې واقعا سوچ سره وکړو دا که چیرې د افغانانو قربانۍ نه وای نن به روسیانو پاکستان قبضه کړی و پاکستان وجود به نه و دا که چیرې دغه داړهمار شامار امریکا اشغالګر دا د افغانانو قربانۍ نه وای مته کړې ستا څه خال و بیا به پاکستان په خپل حال باندې پاتې و نو زه وایم چې ګورې افغانستان په ټول د تاریخ کې له پاکستان سره بد نه دی کړي او د پاکستان د امنیت لپاره امارت اسلامي هغه په اول ځل سرالی مهمه مسله د دې امنیت وبلې د دې او د ټي ټي پی د حکومت تر مابین زی مذاکرات هم پیل کړو دا چې دې نتیجې ته نه ورسېدو یا دې نه غوښتلو دا په دې پورې اړه لري نو زه وایم چې د بشریت په لحاظ سره د پاکستان اوسنی حکومت هغه باید د افغانانو لاسنیوی کړی وای دا چې د افغانانو سرمایه امریکا کنګل کړي دا چې تحریمونه امریکا غرب باندې لګولې دي او لبل خو مهاجرین په دو وخت کې دا مهاجرین خو څلويش پنځه څلويش کاله عدالت پراته و د څه ګناه کړې ده په دې ملک سي داسې جبري ایستل کیږي ستاسو پر انډول ایستل کیږي زه وایم چې د دې خو یوه ګناه معلومه نه ده اوس دا متزلزلې خبرې څه کیږي تاسې به اورېدلي د مهاجرینو د ایستلو دپاره یوازینی علت لومړي وزیر دا بیان کړی ده چې دلته دا امنیت څه خراب سوی ده په ده کې د دوی لاس ته زه وایم چې دا د ټولو مهاجرینو لاسته په دی کې خو محدود کسان به وکوا کي بیا د سپین ږیرې هم لاسته د ښځې هم لاسته په دی کې د هغه کوشنیانو سې له مکتبه سړل کیږي او هغه زاړې د هغو په امنیت خرابېدو کې لاسته هغه سرمایه سې ځینې غصب کیږي هغه جایداد سې غصب کیږي د هغه هم لاسته دا ټول هغه کیسې دي چې د بشریت په لحاظ باندې دا د بشریت ضد کارونه دي چې کیږي زه وایم چې ګورئ دغه له افغانانو سره چې په ټول د تاریخ کې دا ظلم سوی ده دا اشغال سره راغلی ده دا له کومې لارې راغلی ده ستاسو په اند له کومې لارې معلومه ده واضح ده چې دا د امریکا سپلای به له کومې لارې راتله دا خو ټولو ته معلومه ده دا په جکماباد کې هلته اډه نه لرله دی له هغه ځای به پروازونه نه کیدلو دغه داعش چې دا اوس په افغانستان کې د داعش وجود بیانیږي
دا داعش له عراق په کومه لار باندې دلته افغانستان ته داخل سو لاسمانه خو نه در لوېدلې. زه چې په ننګرهار کې داعش زیاتیږي دا ګیله نه کوم چې پاکستان له تا راځي، یا په کونړ کې داعش زیاتیږي دا ګیله موږ نه ده کړې چې دا پاکستان له تا راځي یا تېر وځي. زه وایم چې ګورئ، د پاکستان د ټول ولس د بدنامي دپاره یا د پاکستان د ټول هیواد سره د افغانستان د زیدیت د پیدا کېدو دپاره دا لومړی وزیر دا یو خطرناک پالیسي د په لار باندې اچولې ده. په کار دا د سي د سیاست کنټرول سي او دغه وژد مزل د افغانستان او د پاکستان دا په یو داسې دښمني باندې نسي سره بدل سي، خدای نخواسته بیا اړیکې دونی سره خراب سي چې دښمني ته سره ورسیږي. فکر کوئ دې طرف ته مسیر روان دی؟ زه وایم چې دا اوس پیله هلن خو د افغانانو حوصله ده. دا پیله هلن که موږ ورته وګورو افغانان حوصله کوي، داسې ته ماجر په داسې ظلم باندې باسي او له دې خوا حوصله ده تر اوسه پورې. داسې ته په مستقل آزاد هیواد باندې یو داسې تور لګوي چې دلیل نه یي، دا له دې خوا تر اوسه پورې حوصله ده زموږ. نو زه وایم چې د افغانانو له دغې لو حوصلې د پاکستان بده استفاده نه کوي. دا اړیکې خرابېدل دا د دواړو ملکو د دواړو ولسو په ګټه باندې نه دي. دا حکومتونه به بدلیږي، دا حکومتونه به ځي. دا حکومت چې دا اوس حاکم ده په پاکستان کې ټول درې میاشتې وخت لري، دا به نه یي، لیکن دا ولسونه به پاتې وي سره. مننه کور جواب. هوتک صاحب، په همدې مسله کې د کډوالو پاتې کېږم، علما ورغلي وو د پاکستان د پوځ مشر سره یې خبرې کړې وې او له دې کار څخه د کډوالو د ایستلو یې ملاتړ کړی و، او نن د پاکستان د علماو د شورا رئیس هم ملاتړ ترې اعلان کړی و. ویل چې دا په تروریستي بریدونو کې او په دې مسایلو کې لاس درلود. جناب محمدي صاحب، موږ ډېر خوش باور یو افغانان. صمیم صاحب مخکې وویل د پاکستان پر عالمانو صاحبانو باندې غږ وکړئ. ما ته د ده عالم او د ده پیزامي د ده استخباراتي کړۍ ما ته په یوه قالب کې دي، افغان اولس ته په یوه قالب کې دي. زه نه عالم منم نه ځوان منم، د پاوج د پاکستان د دغې ادارې دا ما وکتل. اوس په ما دا خبره کول خو تا دا سوال خپله تکرار کوي. د پاکستان هغه عالمان ورله چې ول په افغانستان کې سړکان ژر خراب کوي. دا سړک هم کاپر دی، سیلو هم کاپر ده، بند هم کاپر دی، مکتب هم کاپر دی، مسجد هم کاپر دی. جهاد په افغانستان کې اعلان کړی و هغه علماوي. ا چې دلته راغله، دلته درې څلور ټیمه راغله، مال زه په دا وخت چارواکی نه یم ولاکه دوی پر پاکه خاورو باندې ګام راڅی شوی پر افغانستان باندې. ما دا ولیدله چې ورلل د پوج دغه اقدام یې وستایه، دا ټول عالمان یې راټول سوله. د چا غاښونه وتلي وه، چا پوره غاښونه درلوده، دا ټوله ناست وه. پاکستان خپلو ګټو ته ژمن دی، که د ده ملا دی، که د ده امی دی، ولې چې د ده د ادارې سړی وي هغه د افغانستان په خرابۍ کې دا 50 کاله لاس درلودلی دی. اوس یې بیا لري، بیا یې لري، بیا یې لري، بیا یې لري. یو خو یې راوښی دغه ملایان صاحبان چې په پاکستان کې دي، دا خو زما عالمان دي. زما عالمان خو دونه ځیګر لري، دونه حوصله لري. دا ګوره دغسې راسره کوي، بیا هم زما عالم څنګه خبره ورته وکړله؟ د دوی د ملا ماته سي. دا کوم عالمان دي؟ دا هغه عالمان دي چې د افغانستان په خرابۍ کې دا 50 کاله لاس و. دې ته موږ عالم نسو ویلی. دغه عالم د قرآن په کوم ځای کې راغلی دي که دی مسلمان ځان ته وایي چې زما ښځینه افغان کډوال په دغسې ظلم راباسي او په سرو کې په جیبو کې تلاشي کوي، د شپې پر دوې بجې په کور باندې چاپې وایي چیرې شیخ صاحب ملا صاحب د پاکستانه؟ تا ته قرآن څه وایي؟ هغه قرآن دې تا ووایي، انشاءالله ویي دي، وار دې راغلی دی. اوس خلاصم ولاکه سې؟ چیرې و دغه شیخ صاحب د دوی؟ چیرې و دغه د قانی مدرسه؟ چیرې و دا د کراچي مدرسه؟ چیرې و دا د ملتان، دا د کوټې، دا د پېښور؟ چیرې و دا؟ دا خو دنیا دنیا وکتله. بیا هم زه ورته وایم چې د ده ملا صاحب، د ده ملا صاحب هم زموږ نه دی پکار، د ده پیر صاحب مو هم نه دی پکار، د ده هیڅوک مو نه دی پکار. اوس د افغانستان حکومت ته اوس هغه کرایه انسانان په افغانستان کې نسته. اوس بیا درته وایم، او پاکستانه، زړه مو درد کوي ستا پر ولس باندې. ولس ته زه احترام لرم،
تا ته خوب افغانستان دا 50 کاله ویل چې راسه پاکستان ما او تا وروري او کوز ما د خرابې څخه لاس واخه ول دې په کول نه کوله ما تر اوسه پر خپل لاس نیولې خو ما دلته څوک نه درلودی خو دغه زما پر حکومت ناس و داسته خلک و تا پیسې نه ورکولې دلته اوس نیم یو څو بچندو کې دلته ناستې په کورو کې اوس کلاباندې ناستې افغانان یې هم پیژني دی هم خبر دی پیژني اوس به هم زه چې هم پیسې ورته رالیږي ستا غځی صاحب په دا کابل کې دا اوس ناستې د ده بچندو کې دي زه یې پیژنم افغانستان دې خلکو خراب کړی دی اوس د افغانستان حکومت اول دی په خپل هیواد کې اپریشن حل لاره کې به راشو حل لاره کې به بیا درته راوګرځېږم بستانکزی صاحب دا په داسې حال کې ده چې بل طرف ته په کوټه کې پرلت روان دي د ویزو د دې مسایلو پر اړه باندې پرلت روان دي او په پاکستان کې ځینو سیاسونو او غورځنګونو د پاکستان وروستۍ کړنې خصوصا د کډوالو پر وړاندې باندې غندلې دي دا غندنه ځای نیسي دا پرلت به ځای ته رسېږي زه فکر کوم چې په پاکستان کې قوي ترین عذاب هغه رادیکال جماعت اسلامي او جمعیت العلماء دي چې دا مستقیم په انګلستان ته لري تاسو باور وکړئ په پاکستان کې ما دوه شکار تیر کړی او چا ویلي وایم په انګلستان کې په زیرزمینی کې ما د مولا د خپل جماعت مولا ولید اکثریت علما د پاکستان په انګلیس پورې تللی سفارت د انګلیس نه دوی همیشه پیسې اخیستلې اوس یې مخلي دا د مفتي محمود زوی او دا بل سعود دا نور او دغه نیشنلیان یا د پاکستان هوامی ګوند څه د بېنظیري و یا دا نور رادیکال عذاب کوم یو جسوس د افغانستان د مهاجرینو په مورد کې وښي توی کې دا پرلټ خو دغه بیچاره خلک دیسې کوي د موږ خونشریکه دي د موږ غصب شوې ځمکه باندې پاکستان ناز د جومات جوړ کړی ده تر اټکه پورې دغه خلک په دغه غصب شوې ځمکه کې د دوی پرلټ کی اما د دوی هغه کسان چې کله د دوی ملي منافع موضوع مطرح وي ټول یو ځای وي کله چې بیا د پیسو غوښتنه سي جماعت اسلامي هم مخکې سي بیرقونه شنه شنه چې یو جمعیت العلماء هم د مولانا ډیزل هم مخکې سي او دغه نور ټول د دوی صاحب مخکې رواني او وایي سي امریکا مرده بود فلانی مرده بود الان کسی بیا پیسې د امریکا واخسته بیا ډیر په قرار باندې ناسي بیا سي حکومت اشاره ورته وکي او فوج اشاره د ټول په فوج په اشاره دي بیا دوی جګیږي لهذا موږ د پاکستان د خلکو نم خپه یو خلک هم نه دي جکسبي خلکو هم هیڅ عکس العمل نه خوده او د پاکستان عذاب هم عکس العمل نه خوده هیڅ عکس العمل نه خوده اما دا د دوی په یاد ولري چې کله ور دی ابي کله دی ابي نن په افغانستان کې الحمدلله اقتصاد په ډیر سرعت سره په وده روان ده نظامی سکتورونه د موږ په ډیر شدت سره په نوخ کې روان دي او ان شاء الله الرحمن په ظرف یو دوه کال کې به افغانستان وتوانی سه خود فایده ورزیگی پاکستان دوم کاپی دی چین ده اصلا او ده پاکستان تو که غیر ده افغانستان نور چه سوک نخلی سوک بده جرنگانی ده دوی اخلی سوک بده دوی ده ده ماشومان و توفنچه اخلی او ده خودل ده بره رابرال بده پنجه سر بکتو کلونو که اما او سه مخه بنده ده او پا افغانستان که فابریکی هم جوریگی اتا ده سیخ گل فابریکه ده ده نور ده چرگان بندیگی طول ده ده دوی بده ده غنم بندسی ده وره بمزدتی ده وراسته نور نرازی اما ده پاکستان حال زیر خراب بینم ده افغانستان او سنای حکومت په دې پویږي چې پاکستان د تجزیه خواته روان ده دوی ډېره په سړه سینه هغوی ته جواب ورکوي دوی نه دي ورخطا دوی تاسو وګورئ د وزیر د خارجي دي موږ وګورئ ډېر په سړه هیڅ ځان خیال نه پرې راوړي پاکستان هغه که ورته وایي مهاجر د ټوټ راباسم دوی خیال نه پرې راوړي هیڅ غږ نه ورته کوي مهاجر راسي ولاکه مړ سي د لوږې دا مهاجر له تندې نه نه مړ کېږي زه مې هم ډوډۍ ورسرې نه وم دا جناب هم نه وي مولوي صاحب هم نه وي تیم نه وي نو لهذا موږ مجبوریت نه لرو اما پاکستان مجبوریت لري د خاورې ته تاسو به وګورئ د دې مجبوریت به دایي چې اول خو دغه اوبه په باندې بندېږي دا د یو دوم دغه لاره د ترانزیت چې موږ یې څلور زره کانټینر هلته بند کړل موږ به یې څلور زره په بند کړو یا اته زره په بند کړو او درېیم داسې دغه خپله دغه د صوبی سرحد کسان چې اوس د ټي ټي پي په نامه یادېږي په نامه یادېږي باوجود دې چې د افغانستان حکومت پکې مداخله نه کوي اما هغه ټول دوی ته بیعت کړي په هغه وخت کې او کچیرته پاکستان افغانستان حکومت ډېر پتنګ سي ډېر پتنګ سي د وزیر دفاع وزیر داخلیه و اشاره ورته کوي ولا نیمایي د صوبی سرحد به په یو ورځ کې ونیسي خو دوی دا کار نه کوي پاکستان ډېر مجبوریتونه لري دلته د هندوستان نږدېوالی له دې حکومت سره به یو وخت سي دا به ورو ورو وده وکړي دا دوی
دوستی دا د افغانستان اوسنی حکومت تا د امریکای سره هم دوستی غواړي. سیشل کال یو جنگ ورسره وکړه. ډېر هوښیار خلک دي، ډېر فهمیده خلک دي، او ډېر پوی خلک په دوی کې دي. اکثریت دوی ډېر سیاسي خلک دي، او اکثریت یې ډېر ښه نظامي خلک دي. تاسې مطمئن اوسئ چې پاکستان به داسې ګزار وخوري، داسې ګزار به وخوري چې بیا به په خاپوړو کې جګېدی نیسي. نو تاسې فکر کوئ دې ته به هم پاکستان پرېږدي؟ حتما به پاکستان داسې ورځ راځي چې افغانستان ته به عذر زاری کوي. او دوی تک صاحب وایي چې دلته کسان شته بچونګړی استا. بالکل استا، بالکل استا، بالکل استا. دغه یو دغه دغه په 15 دی اکتوبر هغه سه دوی راغله، لا طالبان سره راغله، دغه یو تیاره مزدوران سره راغله. خو په دې کې به یو 2-3 دغه رئیس مشتری ملی وسه بل او دلته نه پروت دی. د پاکستان سره نه دغه د طالبانو په غبل جان کې دغه مشه مسعود ته پاکستان نه سلطله، چترال نه مسعود ته سراتله، خو د عبد الله څنګه تناستو کنو. خدای ټول مزدوران دي، دا ټول غلامان دي. مننه، بیا درته راځم. څه کول پکار دي؟ یو طرف ته چې ټي پی مسله، بل طرف ته هم د کډوالو مسله. سوړ ژمی، سړې څپې، او د پاکستان په مهاجرینو باندې درانه گزارونه. محمدی صاحب، مهاجرین د خپل وطن د خپل کورې د باید موږ په ځان باندې بوج نه وبولو. په هر حالت کې د هغو خپل کور د راځي به دلته که سختې ورځ دي که اوسا ورځ دا به سره برداشت وو. موږ ته په کار دا ده چې خپلو ملي منافعو ته په کتو باید مخ ته ولاړ سو له ګاونډیانو سره. اوسنی حکومت دا د دونې توقع نه ده چې موږ دا توقع ځینې وکړو، ولې دا چې دوی له مهاجرو سره ظلم کوي، د دې په ځای باندې هغه له خپله ولسه سره ظلم کوي. دا د چمن پرلت تاسې یاد کو چې ګورئ په طول د تاریخ کې د ماشومانو مظاهره ما نه ده لیدلې په جمهوري حکومتو کې. د دغه اوسنی حکومت د لنډمهاله حکومت د پاکستان په خلاف باندې د ماشومانو مظاهره هم راووتله. نو چې هغه نه د ماشوم ږغ اوري، د خپل ولس نه د سپین ږیري ږغ اوري، نه د سیاسي ږغ اوري، کفنونه یې اغوستي، نو له دې به سړی څه توقع ولري؟ خو زه وایم چې دا د عمر لنډ ده، دا به ځي، دا به ختمیږي. موږ ته په کار دا ده چې باید خپلو ملي منافعو ته په کتو خپل سیاست په مخ باندې بوزو، په مخ باندې ځو. داسې زموږ ملي منافع ته هر څوک تاوان رسوي، هغه که احمد وي، که محمود وي، که پاکستان ګاونډی وي، که ایران ګاونډی وي، که بل وي. نو د هغه په خلاف باندې باید موږ مبارزه وکړو. زموږ اوسنۍ پالیسي چې د امارت اسلامي کومه موږ مطالعه کوو یا تر اوسه پرې شروع ده، هغه الحمدلله د هیواد استقلالیت په نظر کې نیولی ده، ملي منافع په نظر کې نیولی دي، اسلامي ارزښتونه په نظر کې نیولی دي. له دغو ټولو سره سره له ګاونډیانو سره ښه چلند غواړي. کور جابت مننه. هو تاک صاحب، څه کول پکار دي؟ کول ډیره دا پاکستان موږ ته زده کړله، موږ اوس مجبور رسولو، موږ خو دا کار نه کوي. پر دغه میز باندې د پاکستان علمای کرام دي، زما دغه میز وګوري، د یو افغان عالم خبرې دي نرمې واوري. دا د دوی دپاره مرګ دی، خو کشکې دوی په مرګ پوهېدلی، خو په مرګ نه پوهېږي. اوس خواست مې خپل حکومت ته دی. صحیح. حکومت انشاءالله ډېر لکه د افغانستان په تاریخ کې چې زموږ نیکونه پلرونه روان وه، پر هغه قدمو باندې د دوی پلونه اوس پراته دي، پر هغه روان دي. تاسې د ایران سره سرحدي هله دغه ولیدله چې په څو سانتۍ باندې حساب ورسره وکړئ. تاسې واخان ولیدئ، زه خبر یم چې څو کیلومتره دوی راننوتلي وو، یو پوڅقې یم څلې هم جوړ کړي وې. هغه څلو باندې دوی خبر دي چې څلی چا وایستله، څه سوله، اوس چیرې دی سرحد د افغانستان؟ او اوس هغه سړک هم د ورسېدلی دی، تقریبا ټوله 40 کیلومتره پاته دی، 80 کیلومتره دی، د بدخشان څخه 40 کیلومتره پاته دی. دا به ټول خط د وریشم، یعنی منځنۍ آسیا، چین، ایران. هغه 15 قراردادونه چې جناب ملا برادر اخوند د ایران سره وکړله، دا پاکستان پر نفت باندې اواریږي. ستار ریلګاډۍ چې اوس روزګان ته روانه ده، له خیره کابل ته را روانه ده، دا پر نفس اواریږي. ستا قوشتېپې کانال 2,15,000 هکټاره ځمکه ده، دا د ده پر نفس اواریږي. انشاءالله انقریب به ته د کونړ د سیند افتتاح وګورې د خیر سره. د مصرفي مارکیټ خیالونه دي وباسي. اوس زما د خپل حکومت څه دوه دغه دي غږ دی باندې. یو خو دې د کونړ سیند دپاره
یو بانک اعلان کی، یو اکون نه صندوق اعلان کی د اقتصادی معاون تر سرپرستی لاندې ولس ازر دی. زه به دا جهان ته ورشیم په یوه میاشت کې به په میلیونو ډالر په دې صندوق کې د کونړ د سیند دپاره جمع سي او انشاءالله دا کار کېږي چې بند پر جوړ سي کونړ سیند. او موږ د دې دپاره کمپاین هم سیاسي کمپاین هم انشاءالله په دا لنډو ورځو کې بیا ته په کابل کې ووینې جلسې به وګورې موږ یې شروع کوو په نورو ولایتو کې هم. دوهم د افغانستان پر اوسني حکومت مې دا غږ دی چې هغه د دوی بر هغه په پښتو کې هغه بچندر ته څه شي وایي د پېښوري ژبه باندې بچندر ته بل شي بچډو کې بیا زه ورته وایم هغه د دوی بچډو کې چې دلته په افغانستان کې دي هغه دې ژر تر ژره مار کې او دې نیسي یا دې توبه په وباسي او یا دې د دې وطن ورکي یا دې ټک ټک پر دا تندې باندې ووځي. بس بل علاج نسته د دې حکومت دلته ستا دا اوس یې زه پېژنم دا وسمه درو څلورو ته زری ولاړ دي او تر ما یې خپل حکومت پیژني تر ما یې څوک پیژني خپل حکومت ولس دې د دې الکبګوش غلامانو څخه خلاص کې. دا غږ مې پر چا دی؟ دا پر امیر المؤمنین شیخ صاحب ایت الله اخندزاده صاحب باندې دی. کدا خاوره غواړې، کدا هیواد غواړې، کدا حکومت غواړې، نو اول پاکستان چې څه کوي د ملا محمد عمر پرګدۍ ناسې د لوی مجاهد پرګدۍ ناسې تم لوی مجاهد یې هغه اقدام وکړ چې میرویس نیکه پورته کړی و، هغه اقدام وکړ چې احمدشاه بابا پورته کړی و، هغه اقدام وکړ چې لوی ملا صاحب پورته کړی و. نور پاکستان ته زارۍ موږ نشو کولای. د پاکستان دغه شل کاله بس و چې د علي په څه تریا پورې موږ ټوله په ننواتو باندې ورتللو. بیا وایم اوس زموږ حکومت او ولس ته می خواست دا دی خپل د حکومت شاته دغه سی و درېږه ماجر دی خدای راولي ویلکم راځي یو ولا که وږي پکې کې شکر الحمدلله ډیر سرمایه‌داران دي ماجرین ډیر سرمایه‌دار دي دلته مزکی لري خپلم پیسې او موږ هرڅه خپل ګډړ ور سره نیمای کوو کور جواب مننه ستاسو ځای صاحب حل راته ده. اول خود افغانستان دو مخی سیاست له پاکستان او له ایران سره او مختبوزي لګو دوی هم سیلری هم داسې پالیسی په خفا کې دی بلوچ موساتی تی تی پی دی موساتی د ایران بلوچان دی موساتی ظاهر سم دوی هم داسې کې هم داسې کی په دوم نقطه کې باید هغه کسان سه د پاکستان او د ایران د پاره جاسوسی کې باید قانوني محاکم ولر اعدام سي او عاجل دی اعدام وکم پیوسی که په خارج کې دی په دوی دی غیابی فیصله دی اعدام صادر سی که په داخل کې دی یو د ځوانای نه پریدي غیر له دې نه چې دلته ونه ولي او اعدام نه کې چانواری نه کې بللار نه لري اول دی دا کارو کې دوی د څه استخبارات ته بول نه معلوم معلوم به ورته حکومت ته معلوم دی یو یو دی یو یو دی ولي دا یې خلاص ک بیا د دوی سره هم دغه سیاست کې لکه چې داوود خان وخت کې کېده دلته د جای ور کې په دی وزیر اکبر خان په سایس گرین هاوس کې نور جو کې د بلوچستان خانان دیم دلته راولي دی ایران دیم راولي دی پاکستان ټي ټي پي ته دیم جای ورکی نو بیا پاکستان له دوی سره ځان نسی وهای زه وسم تاسو هم سي د دوی لاس برده هم په پاکستان برده هم په تاجکستان برده حتی په چین باندې برده په ایران باندې برده دی غوي هغه شبکې سي دی کولی سي دوی زین استفاده وکړي خو دوی نه کوي زنه زه پاکستان ته وایم سي مداخله مکوي ایران ته وایم مداخله مکوي سي لمنم سوځیدل لاسم تر دیږي سوځي ورسره بس د دوی دغه د مداخله عامل به دا سبب سی سه بالاخره په افغانستان کې به دوی مجبور سی سه امدلته به لا تر اوسه خو ټي ټي پی نسته اما دلته به بیا علني وروزی ورته داسې داعش روزی دوی د مرته وروزی ټي ټي پی د افغانستان د خلکو په خوخه دی ورته وروزی اوسنی وضعیت کې جګړه په نفع ده جګړه د حل لار ده ګورې جګړه قطن د حل لار نه ده ما مشروع دفاع د حل لار ده سی موږ باید دفاع وکول ځان مشروع اما دا خو غوښته جګړه نه ده سی اوس باټوم په موږ را خوشی کی دغه بوشکی سی دي سروک دانه بوشکو باندې سلور سو وکاس د دوی د عسكر لمنځزي اما دوی به بیا سوي کی خبر داد سی اراده په کار ده افغانان اراده لري تاسو هم دا اوس دغه وړو طالبان ته یو نفر ته وای خدا ورسی ورزي په دې تورخم باندې ورزي بندواز نه ده په مرمي دوی دی واله په علاوه پناری که په مشهد کې او که په لاور کې ونه رسید دغه ده اما اغوی زکه سی اغوی عقیده نه لري اغوی بی عقیده خلک دي مخصوصا د پاکستان نظامیان اکثرا قادیانان دي
او دغه د تاجکستان هم سه مداخله کوي. دوی هم نشي کولی چې په افغانستان کې دوی داسې یو عمل ترسره کړي چې په هغه کې زموږ تمامیت ارزي د پښو لاندې سي. اما کوشش دي وکړي دغه هیوادونه سرونه د خپل په ګرېوان کې ننه باسي، زموږ په چارو کې د مداخله نه کوي، نه د پاکستان کې، نه د ایران کې، نه د تاجکستان کې. اما که دوی مداخلې ته دوام ورکړي لاره یې د حل شته. موږ نظامیان ډېره ښه مشوره ورکوئ، زه د حکومت څه د نظامي له لحاظه په ډېرو کمو تلفاتو باندې دا ټول مهار کې سره کور دی آباد. مننه درنو مېلمنو، له تاسو ټولو یوه نړۍ مننه. کور مو آباد. درنو لیدونکو، له تاسو هم یوه نړۍ مننه. د نن شپې تودې خبرې مو په همدې ځای پای ته ورسېدې. تر بیا د خدای په امان.